تاسو ته وایي سر چې اوس که مونږ د جوډیشلي سیستم خبره وکړو که نه په دې وخت کې نو ډېر یو عجیبه صورتحال دی. تاسو په دې موجوده جوډیشلي سیستم باندې څومره یقین ساتئ یا څومره تمادي ساتئ؟ سهیل صاحب، زه که تاته پرسنلي ویم که نه، ما ټول ابزرو کړي دي امریکا او یو کې والا، ځکه د دې سیستم زه ډېر کریټیک پاتې شوی یم او یم هم. که مونږ دا وایو چې دا سیستم دې ښه شي، مونږ له به بلا ریفارم په دې کې پکار وي، لږ نه ډېر زیات ریفارم به پکار وي. که دې موجوده سیټ اپ له ته فرښتې هم راولي که نه، دا ته نه شي کولی. که ته د چیف جسټس په ځای فرښته کینې، هی ویل بی ډیپیټډ بای دا سیستم. یہ کمپلیکس دے، دا لیزی دے، دا ایکسپینسو دے، دا کرپٹ دے، دیکھی نیپوٹیزم دے، دیکھی فیوریٹزم دے. اینڈ آئی گیو یو دی ایگزامپل وی ہیو ٹو ریکوائرمنٹ. دا انڈیا موجود ہے چیف جسٹس چ ناستے، دا دا پلار ہوں چیف جسٹس ہوں، اور دا دا پلار تو بخل کو داوی چی دا آئرن ہینڈ مین دے. اور آئرن ہینڈ مین دے ہوتا ذکر بھی چی سنجے گاندھی چی اوکھا نا اندرا گاندھی زوے آغا آغا جیل تلے گلے اور دا آغا گورنمنٹ سر اخر ٹرمز نو موجوده چیف جسټس دغه زوی دی باقی چیف جسټس خو موجوده چیف جسټس چې د امریکا نه سبق وی کمپلیټ کو راغه واپس نو پلارو ته وی چې ته به پریکټس نه کوي خو دا موجوده چیف جسټس خپل سپیچ کې ویلو درې کال د پریکټس نه وکړي پلارې وته وی ته به پریکټس ځکه نه کوي چې ته په هر های کورټ کې کوي نه د هر های کورټ د سپریم کورټ لاندې دی بالکل چې ترزو زه چیف جسټس هم نه ته پلیز پرمایر یو که ته پریکټس مکوه This is how you need. Right. چته داوه چې دې کې به ماته خپل او پردي نه مونږ چې جانو له داغه لس لس چوندا دغه ور کړی دي تنخواګانې او داغه له دومره مونږ پروتوکول ور کړی دي دې پروتوکول او دې فیسیلیټیز هاف گیون اس ا فور سایډ بیک سو زما دې کورسې نه سم او زما مزه پیسې لکم زما نه خلاص کروڑ زی دن آی سیټ اٹ اسایډ جوډیشری له هم پکاري چې سترانګ او کریډبل سټپ والی او هغه څنګه علی چې سیستم سره ریفارم کې د جج سره زیات ډسکرشن نه دی پکار چې ته ورکې او جج سره دا نه چې فیسیلیټیز ته مور کوه خو هغه ته هغه ماحول هم پرووایډ کې او دا به څوک کوي دا پارلیمان کوي دې کې به څه پکاري آئین کې به ترمیم پکاري چې داسې نه کیږي دا سیستم بدا چې دا کوم موجوده سیستم دی دې کې نه کیږي تاسو کوم سره څنګه خبرو کړ د انډینز دا کنه سر مونږ خو یو ملک خو یو شانتي ازادي حاصل کړی دا زمونږ زما خپل جوډیشي سیستم آلموسټ یو شانتي دی هغه نن سبا په کوم لیول دی مونږ په کوم لیول یو تاسو په نس باندې بیک ان هیستوري واټ وین رونګ تاسو کوم کومې غلطیان شوې د جوډیشري نه چې هغه خپل کریډیبلټی لاس کړو دیکھو مونږ ڈیموکریسی پاتے نکڑا مونږ سسٹم لا سٹیبلٹی ور نکڑا مونږ جان بیک اینڈ فورتھ کڑا بار بار مارشل لا والے کی داغی بانی پریشر را گئے جوڈیشری خپل رول صحیح نه دی پلے کرے ایون رائٹ ناو تو گورا خلق اچتی گی کورون نے بیئی لس لس پیری خلق ارسٹ کی گی پدری میاشتے کی 14-15 مرتبہ تا پا یو جرم کی بار بار عدالت تے بی عدالت سنگ اسٹیپ اغستی شی دا دی ریفارمز دو دری سی نمونی ریفارمز پکار دی یو پولیٹیکل سسٹم ریفارم پکار دی چې یو فیملی کی طرح ولې نه دا به فور ایور نه چې زه د پارټۍ صدر یم دا به زه د عمر د پاره صدر یم بالکل نه چې دوه ټرمه به بیا ختم وي چې زه لوکل گورنمنٹ کې ناظم یم ناغه نظامت پکوم بیا به صوبائی سملای ته راشم صوبائی سملای نه به قومی ته بیا راځم قومی کې بیا به مال سینټ راکا سینټ په ما سری بیا به زما رور لیور کا چې دا پولیټیکل سیستم تاولی دو واجفای بیا واپس وکړه نرسی مراو دی سوکرالو آئی کے گجرال دی سوکرالو دی مودی چا سنوم واغستو دا فیملی پالیٹکس جدی کنا دا واحد کنا کہ مونگا ویو مونگا پاکستان کی مونگا ڈیموکریسی دا خو مونگا دا شانشائیت پا شان چلو سو دس از ناٹ رائٹ پولیٹیکل سسٹم اور ڈیموکریٹک سسٹم دے کے ریفارمس پکار دی چی ریفارم ہو شی دن تا انسٹیٹیوشن بس سٹرانگر شی اور چی کل انسٹیٹیوشن سٹرانگر شی دین یو کین ڈیلیور